ما خو په تانه کې د تانېدار په مخ کې تا ته دا خبره وکړه چې زه ښار ته تللی وم خو پته نه لګي چې دا توک و نو ما ته څه پته ده او دا یې پرېږدو او دا یې کرکول ګوره ماله تو کمه راکړو ښه او ګوره پوردن خانه خبره به ګوره د لارې خبره به کوو روغه خو وشوه که نه او نو چې روغه وشوه نو بس ختمه خبره ده نو به دا ده چې ګل خان باندې څومره پیسې لګېدلې دي هسپتال کې که نه به دغه پیسې راکړه چې لاړ شم زه ستا د پیسو له سنکاري خو نه یم او نه دومره ظالم یم ما کې انصاف شته وایم ایله دې د پښتو خبره وکړه دې ته پښتون وایي دا څه یې دغه دی دا والا دا څه شی دی په ګل خان دې 50 روپۍ لګولې دي د 50 روپو د هډوکو د خوب ګولۍ دې ولا اخیستې دي پر پنکې مې ورکې بدل کړو ګوره پورته دی ګوره مکه به ګوره مازخه ګوره زما مه خرابوه شابته وځه خو په حیا کې وځه ولې وځه په حیا کې خو به خامخا ځم چې ته دومره ما له عزت راکې نو خامخا به زه مرلی ځم شب اسلام ډېرې دې ډېرې دې اسلام چې وروسته ونه ګورې فراډي توکه بازه نه نو ډولۍ یوړه وړي بئ وړي بئ خو زه پلار ته مخامخ نه شوم اوس چې هر څه کېږي که نه نو د پلار په نظر کې به مې اکو خان ویم هېڅ مم ونه کړم لاړو د پلار ټول جایداد بورکه په سر واغستو او اوس ته شپېلي وخه شپېلي چل خو دې زده کړې ده خیره سره د خدای نیکبختې دا زمرې در سره دی بکو خان زما نوم هم بکو خان دی بکو خان دا بورکه په سر به رانه ځي چرته د دې نه وړاندې چې اکو خان ګل خان ورولېږي نو زه به داسې کار وکړم چې د اکو خان په شکل کې به بورکه په سر پسې ورشم او په اودو به ترې ایښتې ګوتې ولګوم او چې یو ځل ترې ګوته ولګوم نو ته ګوره چې دا جایداد زما لاس ته څنګه راځي خدای دې وکړي چې هم داسې وشي ځکه چې بورکه په سر هم ډېره چالاکه ده او به ټوله شپه ویښه باندې تېره کړي چې څوک رانه ګوته ونه لګوي خو چې دا ځوان یو ځل ورشي نو بیا به ګورو اوس ته داسې کار وکړه داسې کار وکړه چې ښه مزیدارې غوندې یو پیاله یې چای را باندې نه رښتیا چای نه اړه مې سوځي یو چاټه یخ دې اوبه را باندې وڅکا چې دا ټټر مې لږ یخ شي ګینې را غورځېږم منډکه ګرمۍ والې ما یار غصه کې ټپه خوند نه کوي ګینې دا ټپه معقوله وای مړ شوما وای ما څه چغې وې دا به وکم وای مې د پلار جیدار دې کوم په سر یوړو باس ته وای ما یې دا ما خوکه دې باندې کړ چغې مو باسه د خدای نه بخت چې یو ځل خا دا خوله وس پړې کنه بیا د بندولو په چل نه پوي چاري لاندې نه کسا واخله دا ګل خان د چیشي د پاره دی دا زمره د چیشي د پاره دی یو خبره می ګوره واوره دا زما د پاره جنکړه اس دی اس چې دیو ځل ولا نه کای تاو کوم کنه باندې ګوره لوار تیر کړي کڅنګا ک غلطه می ویل ها گزار ونه کی گزار نه تو ما هم ته خالی ما ته نوم خایا خدا قرآن چې لوار زړه تیر کوم ک څنګه خورکه ګوره ویم چې د لارې خبره وکړي کنه بنده ډیر زیات خوشاله دي زیبو پاسه پاسه دې لالا نه دې خم مزیدار چای پخې کا چې دا وجود له ګرم شي نه نه چای زه د څه نه پخم نه چای شته نه چینی شته نه پای شته د خدای نه ګبخ او به خوشته کنه وی اش وخې ګرمې کا زما دې پور دغه نه زه خو يم چې زه وجود له ګرم شي کاغه هر څه یې کنه که ته شو بم وینو خیر دې وجود ګرمولې پکار دې پاسه چې شي د پاره برګ ګوري پاسه وېما اسه د خدای نه ګبخ لټي بالا سکه ده یارو لمه یریګه ما بیا خبره ده ته کوم دا پوردلې نه دی پوردلې ویم دا ګوره ټیک باندې نه دی مون دوار خپلو کې جنگي نه مړا او کنه ویم ته په خوده باندې د بار کې ما خو ستاده پاره ته پیسې اغستې کړ مل چې لګه وینه در کې راشي لکړه ده نه جوړه شوی ده لکړه کم ده نو د پنزورو په ګولې راغستې دي او کنه ولې ما دروغ ویلې دي نو غلطه دې کړې ده کنه خدای نه بخت نه دا پیسې خو مې ما دې د پاره ته اغستې چې مې ته په پیجارو کې ګرځې د پیجارو د پاره ته ما پیسې اغستې تا دې لبیله د پنځو روپو څه چل دې ته پسار مې داړ دې پری د څړیا نه مړه ویم خدای دې تا وې کته به درو ځان پوي کا
اوس زما خبرې ته غوږ کېږه. ته به داسې کار وکړې که نه لاړ به شي پوردري پسې چې پوردري ته ورشي که نه بس یو الهي ګوزار